ويو مور او پلار دا وی یو سره توف دا غیزوی په انجینری کې نوکری وشوه انجینر لکه نږدې و نوکری وشوه په کې به یو ځل کور ته راته بیا نه شو راتلی یې مور ته یې مور ماته لږ تکلیف وي خو ځان سره راوړه بوځم ستاسو اجازه شته مور ورته بچي اجازه ته واړه ځان سره بوځه خو زما او د پلار د بل نور څوک نشته که یو ته زموږ بچي بل زموږ پکې تپوس کوه زموږ پکې تپوس کوه دا بچی به تپوس کراته سموده تېرېده هغه سعودي ته افلای وکړه په نوکرۍ راغلی په هغې کې وشو سعودیانه ورته انجینرینګ په پوسټ باندې دا نوکري هلته وشوه مور او پلار راغی مور زما په فارمل کې نوکري وشوه او بچي به هم د ځان سره بوځم او لاړ به شم مور او پلار ډېر زیات خوشحال شول بچیان چې څومره الله دې ترقي درکړي موږ به دومره خوشحالېږو زه لاړ شه سعودي ته ځان سره دې بچي بوځه خو زموږ پکې تپوس کوه زموږ پکې تپوس کوه دی چې لاړو ښځه بچي ورسره وو مال ډېر و بیا مور او پلار تپوس مور او پلار ترې نه یو 12 کاله دا هلته تېر کړو او هر کال به د یو حج کوه سعودي کې پاتې کېدو حج به هر کال به د یو حج کوه چې د بیت الله شریف نه به حج کوو او خپل حج به یې پوره کړو طواف به یې وکړو حج به پوره شو حج ورځ به لاړې او راغې د شپې به سملاستو نو په خوب کې به ورته اواز وشو وي حج نه دی قبول شوی حج نه دی قبول شوی 12 کاله حج کوي او چې وده کېږي د شپې نو د شپې ورته اواز کېږي په خوب کې ستا حج قبول نه دی په 12 کال حج وکړو د شپې دا خوب ولید ډېر زیات خبره یو ملګری وي وایي تپوس ته 12 کاله نه وشو حج کوم او چې حج وکړم نو اواز راته وشي حج قبول شوی نه دی په خوب کې ملګری ورته وویل د روجانې ورته تپوس ته مه وکړم وي په کلي کې دې څوک شته مې اول مور او پلار بلاګان وو دا ابو تپوس کې چېرته کړی دی یا دا تپوس مې نه دی کړی وي فورا لاړ شه د مور او پلار خبر دی والا ملته لاړ شه د مور او پلار خبر دی والا وي ښه دا د مور او پلار خبر دی په ایمرجنسي کې ټیکټ راواغسته او راغی ملته راغی پاکستان ته چې راغی 12 کاله بعد راغی خپل کلي ته ځي نو په لاره کې ورله څوک مخې له ورغلو تپوس یې دې وکړو یاره په پلانکې کاکا ته پېژنې خپل پلار نه مې ورته واورسې هغه ته پېژنې یا هغه خو پېژنم وي په څه حالت کې یا هغه خو خپله مړ دی هغه مړ دی او هغه بوډۍ ټبرې د هغه ژوندی ده هېڅ څوک یې شته په دې کلي کې بیا د هغوی یو زوی و خو چې هلته سعودي ته مخکې تللی دی او بیا د مور او پلار ورته تپوس نه دی کړی د هغې مور او پلار ورته تپوس نه دی کړی پلار ورته نورو خلکو او ده پته نه لګېده چې دا شکایت خو زما وشو چې یو زوی دی او د مور او پلار تپوس یې نه کړی هغه زوی خو زوی بهر هغه په لاره روان دی او دا سوچ کوي چې نن به د مور سره سترګې څنګه خامخ ما به مور معاف کړي ما ته به مور وجه ورک شي زما له خوا نه ستا پلار پردو خلکو کبر تپوس کړی دی نن ته راځې وایي چې ستا تپوس ته راغلی یم په دې سوچ کې روان دی لا خپل کور دروازې له ورسېدو چې دروازې له ورسېدو دروازې ته دننه شو وایي کتل یو بوډۍ ښځه د ده مور د هډوکو ډانچه په کټ کې پرته ده د هډوکو یو ډانچه په کټ کې پرته ده بلکل خلاصه په خلاصه غرې غرې ورغلې مور خواله چې ورغې هغه ځان سره بنګېږي ده ورته غرې خوا کېښود چې زما دا مور څه وایي چې غوږ یې کېښودو دا مور یې ځان له غرې غرې دعا غواړي وی الله زما یو ځای روغ رمټ او صحیح سلامت کور ته راولي الله روغ رمټې کور ته راولي چې ما قبر ته کوزه کړي چې د قبر ته خو د بل چا په لاسو کې کوزه نه شم الله زما د زوی حفاظت وکړي دا دعا یې غوښتله دا زوی ورته په جواب شو وی مورې دعا دې قبوله شوه زوی دې په خوا کې ولاړ دی دعا دې قبوله شوه زوی دې په خوا کې ولاړ دی مور یې ورته وایي وایي زما ته خو پته نه لګي چې زما زوی بل څوک زه خو په سترګو ړندی به تا نه یم زما د سترګو نظر ختم شوی دی ما ته خو پته نه لګي چې زه ستا ته زما زوی یې هغه زوی ورته وایي مورې چې ته ما نه یې زه به تا ته څنګه ثابتوم چې زه ستا زوی یم هغه مور یې ورته وایي وی بچي ما سره یو علامت شته زه به تا وپېژنم د ما سره یو علامت شته زه به تا وپېژنم وی څو وی ما ته دې دا سر رانږدې کړه دا سر دې ما ته راښکته کړه چې دا سر یې راښکته کړو او دې مور یې دا مخ به د خپل کړو وی الله ستا لاک لاک فکر دی زما زوی ما له ورسېد زه دې مور یې څنګه وپېژندلم وی داسې مې وپېژندې ستا د سرمۍ نه به یو بوی ته بوی ستا د سرمنې یو بوی و هغه ما ته یاد دی ما چې نن ستا مخ خپل کړو هغه بوی په تا کې موجود دی 12 کاله تېر شوي دي خو د مور نه یې د زوی بوی نه دی هېر شوی د مور نه یې د زوی بوی نه دی هېر شوی هغه مور خدمت یې وکړو د زوی وفات شوله د زوی په خپلو لاسو دفن کړله کفن دفن یې چې وکړو لا واپس یې ملک کې څوک نشته چې خپلو بچو له ځان ورسوه بیا سعودي ته لاړ چې سعودي ته لاړ په 14 کال باندې چې حج وکړو په 14 کال چې حج وکړو او د شپې وده شو نو خوب ویني په خوب کې ورته اواز وشو وی الله ستا حج قبول کو دا حج دې قبول شو او 12 چې مخکې کوم حجونه کړي وو هغه دې الله قبول کړي دا دې قبول شو او هغه 12 حجونه دې قبول شو ځکه چې مور د رضا لاره د دنیا نه تاسو د مور شکایت مونږ ته راوړئ تاسو د پلار شکایت مونږ ته راوړئ تاسو د مور او پلار شکایت تاڼې ته وړئ الله تبارک وتعالی دې عمل کولو توفیق راکړي الله زمونږ په سر چې راپټ کړي زمونږ په بدنونو چې کومې د سپینې کپړې دي الله هسې نه چې د قیامت په ورځ مې رسوا کړي چې ستا د مور او پلار خفه الله چېرې مونږ دې ته پرېږدي الله چېرې مونږ دې ته پرېږدي مونږ د مور او پلار په دعاګانو کې رنګ کړي الله مونږ د مور او پلار په دعاګانو کې رنګ کړي واخر دعوانا الحمدلله